عزم ایستی دي. ای د ژوندیو ولولو زلمیه راځه چې زړونه او لاسونه یو کړو، دغه د غیرو دیوال ونړوو، د خپلولیو دیوالونه یو کړو، ځان ته د مینې یو ښه کور جوړ کړو، د تس تس شوي نه یو رور جوړ کړو. ګیر چاپیر په سرو جامو کې ملبوس پښتانه زلمي ولاړ دي. بابا ډایس ته وخته، نن به د ستر بابا روح رضا شوي وي چې پښتانه په یو سنګر او په یو ډګر غونډ شو. بابا د تختې د مخ نه پلو واخیست، نن تاریخ په بله ډډه اوړي، نن پښتانه یو کوټلی نوی قدم اوچتوي. بابا دعا غواړي، د ټولو حاضرو پښتنو لاسونه اوچت دي او سترګې اسمان ته دي. راځه چې دعا وغواړو چې خوږ سرود د پښتنو د رورولۍ ګرم شي، په غر او سما یو نوبت د کامولۍ ګرم شي، د روحستان نه د ښایست او خوند جنت جوړ شي، تس نس پښتون نه د ایشیا د زړه طاقت جوړ شي. او اوس به ملي رهبر د پښتنې قافله کې پڼو پلزي چرته چې به هغه په دې مرکز باندې سور بیرغ خیجی. بشیر خان بلور، فرید طوفان، سید بلال شاه او مور بیبي او سره د قامي مشر اجمل خټک پڼو طرف ته روان دي. سور بیرغ چې صرف د کپړې ټوکړه نه ده بلکې یو سوچه جذبه ده او د یو مرام علامت دی، یو چغه ده، یو فکر دی. قیوم خانی استعمار د سردریاب مرکز په بمونو والوزولو، خو د ستر بابا فکر یې ونه نړولی شو. نن د هغه د فکر مشال د هر پښتون په سینه کې بلیږي. سور بیرغ په مرکز باندې وخته، ګلونه ترې وځوړېدل. ما ته پکې ستا د دیدن زیری و، ځکه د یو ګل په تماشا شوما. او ته د بمونو او ګیسونو بنده، زه د الله د رحمتونو بنده. ته په ډنډو او کوتکونو مسته، زه د احسان د آیاتونو بنده. مونږ سره یو ځای چلیدلی نشو، دواړه یو کور کې اوسېدلی نشو. په دې موقع د زړو په سترګو کې اوښکې دي او د زلمو په سینه کې توده جذبه. او اوس ترانه غږیږي، ټول زلمي لاس په تندي ولاړ دي. Aman
وشوه څه عجیبه غونډه کې احساس راپارونکی منظر دی د هر کس د مخ نه د جذباتو تپ خیږي. اوس به ملي رهبر د ننګیالي پښتون د دستې سلامي اخلي او په سرو جامو کې ملبوس زلمي به ورته د خپلو سالارانو په قیادت کې ګارډ آف آنر پیش کوي. تار تار پروت دی چا راټول نه کسایله د پښتون وطن ګریوان د لیوني دی. بابا سلامي اخلي د تنظیم یو ښایسته نظاره صوبایي سالار اعلی رسول خان مخکې روان د ننګیالو د سترګو نه د یقین بصري وریږي. بابا به د سلامۍ نه پس حال ته ځي چرته به چې د پرانستې دستوره کېږي. ستا دنګه غاړه به اوس دنګه ویتل ستا دنګه غاړه به اوس دنګه ویتل په دانګو دانګو یو منزل ته روان. یا به اسمان ستا په لمن را ټیټ کم یا به د جګ کم د اسمانه نشان. یا به پرې خپل اماني ځان تالکو یا به دنیا غواړي زموږ نه امان.